او غني خان بابا ورته یې ووایم چې قسمت ملا جان وای اصل کې تا لیکلی هر یو کار دی ملا جان وای اصل کې تا لیکلی هر یو کار دی یو له سترګو کې شفق دی بل له هسې پولې خار دی او ستا تقدیر هر لمحه کې د هر یو ویښته واکدار دی یو له کل یو له دلدار دی یو له اور یو له انګار دی یو به ټول عمر نالان وي وږې تږې به پریشان وي یو به ټول عمر نالان وي وږې تږې به پریشان وي یو نیازبین به په پخملو بل به پروت په بیابان وي یو به تریخ د سپي غپار که بل خوړل بله کمار که یو به ښکلې خاپیرې وي بل به بوي توره باندې ملا جان وایي ای ربه د هر خون ته ذمهوارې ملا جان وایي ای ربه د هر خون ته ذمهوارې دا ټول ظلم تا لیکلی ستا د ګوتو د ازار دی دا بې رحمه آفتونه او بې ځایه رحمتونه د حسین په مرۍ توره او یزید د ملک سردار دی ملا جان وایي تا یې ایښې په اسمان کې یو کتاب دی چې هغې کې تا لیکلی هر ادم له هر یو کار دی نو چې داسې انتظام دی زما منصفه خدایه نو چې داسې انتظام دی زما منصفه خدایه ما نه څه لکې تپوس نه مې واک نه مې اختیار دی ما کې دومره طاقت کم دی چې ستا لیک د ابد وران کړم ما کې دومره طاقت کم دی چې ستا لیک د ابد وران کړم ته د زرو زورور خان زه بېکسه خوار غلام که زه خاندم که زه جاړم ستا یو ټکې نه بدلېږي که زه خاندم که زه جاړم ستا یو ټکې نه بدلېږي دا بوتان دي ستا د ګوتو دا کفرونه ستا دا حساب کتاب به څنګه وي دا تپوس جواب د څه شي هر ګیلاس چې د ما څکلی ستا د ګوتو د اکرام ملا جان وایي ساقي هم د تقدیر د ګوتو جوړ دی ملا جان وایي دا خیش هم تا جوړ کړی دی تمام نو چې زه د ساقي سترګو ستا له کوره ځان له بوتلم تا کړه سپینه راوچته په اسمان ماهي ګلپام چا زه ښکېل کړمه په دام کې د سرورو د رڼا چا کړه جام کې راته ګډه په شرابو کې خندا او هغه راته روښانه سپینه شمه بلېدله زه جلبل لکه پتنګ شوم د دې شمې په لمبه او دا به ته په کم قانون کې راکوې ماله سزا دا به ته په کم قانون کې راکوې ماله سزا تا اسمان کې برلي کړه او ما وکړه په دنیا دا به ته په کم قانون کې راکوې ماله سزا تا اسمان کې برلي کړه او ما وکړه په دنیا چې اختیار نه وي جانانه څه ګناه د چا ګناه چې اختیار نه وي جانانه څه ګناه د چا ګناه راته ښکاري ملا جان چېرته تللی دی خطا که قانون وي که رواج وي که منطق که فلسفه دا ګناه خو یې تقدیره ټوله ستا راوخته او که اختیار وي ګناهګار یم که اختیار وي ګناهګار یم که اختیار وي ګناه کم دی دا خو لاس د بري کار دی ته په هر څه کې تکړه وایه وایه ملا جانه که اختیار راځي قسمت سي وایه وایه ملا جانه که اختیار راځي قسمت سي د قسمت سره د واړه ارامونه او راحت سي د تندي لیکلي ورک شي بس سړی د ځان مالک شي که په لار کې که په لاره د او که په باغ کې د ارام سي که په لار د مصیبت سي نو بیا کېدی شي حسابونه بیا کېدی شي حسابونه د سزا د ثوابونو چې سړی په ښه په بده په خپل وس په طبیعت سي خو کیسه چې د قسمت شي ملا جانه زه بری شم خو کیسه چې د قسمت شي ملا جانه زه بری شم تل به ځم په هغه لاره چې په کومه مې قسمت سي زه موټر هغه ډرایور دی زه موټر هغه ډرایور دی ځم په کومه چې مې بیایي که جومات زه موټر هغه ډرایور دی ځم په کومه چې مې بیایي که جومات که میخانه وي که په سمه په سارا وي که موټر کنده کې پریوځي نو ګناه د موټر نه ده که موټر کنده کې پریوځي نو ګناه د موټر نه ده دا چې هر قسمه سزا یې د ډرایور سره ښه ښایي دا که ثواب دی زه په دواړو کې بېوسه که ګناه ده که ثواب دی زه په دواړو کې بېوسه ملا جانه دا کتاب خو دې څه برغې ژبې وایي زه بېوسه ګناه وکړم بل بېوسه ثواب وکړي په دې دواړو کې په کم یو قسمت سور دوزخ له بیایي زما بوت له خسروب جپا ده زما بوت له خسروب جپا ده دغه بل کې لازی شته د دې جهان کې خو به یې عمر ښه تېر کړی په خندا وي ما د یو بېواکه اوره بیا یې بل بېواکه اور ما د یو بېواکه اوره بیا یې بل بېواکه اور له بیا دا سا خو یو عذب دی که دا بیه د دې سا ستا کتاب په دې کې څه وایي ستا کتاب په دې کې څه وایي لږ مې پوی که ملا جانه یا خو راشه ګوډ شروع که کلار کښېنه د اسمانه یا خو تله مله نه ده د جومات که دا ډینګری ده یا خو تاسو اکو بکو ایجاد کړي دي د ځان وران او سم د بل د لاس دي وران او سم د بل د لاس دي که ده وران او که ودانه اور او درد او خاماران به تل چاپېروي زما